سیدی پی ٹی آئی گورنمنٹ چھ کم سا اور را غستے دے منیٹرنگ پا جی جدا دے لابل محکمہ خسڑا دے حکومت ہم دگا کار دے چھ بی وقت اضافی کئی در ایلٹے اضافہ منگے لی دلی را خدا بجی دا بشپاگم آگے کئی دا یا ودولہ سمگے کئی دا من سردل دا گدا لابا شورو دا چھ دی کتر خپل پٹی نا مالو چھتے لگا زما پا پلان کی خپل زما چکم مسٹاک دے داغی نما اگر زما لو چھتو باگی کم پا ما بانے پر چاوکڑا اضافی ٹیکسو دا بدی بانے پا منگانے لگی او بیٹے مرا بانے لگی دلی دا مجبورہ را پاس دلی دا تفوز تاسو حق نوے دا تفوز زما دی ایم پی او زما دی ایم این او زما دا سپیکر حق دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتونکو دی وقت کی پٹوپائی ما بڑھنا ہوتل کی موجودی ما زما شاہد تا سلیدے شئی دا ذلہ صحابہ آغا خلق تے کم چی دا خلقو دا کورونو آبادولو کی کردار ادا کئی مارکیٹونو آبادولو کی کردار ادا کئی بلکہ دی دنیا جوڑولو کی کردار ادا کئی آغا خلق تے کم چی تاسولا دا کورونو جوڑولو پارا بنیادی چی کم میٹیریل لے کرش تے او گٹا دا دادلا درکئی او دادلا تیاری دا دی دا سخت مراحل نا تیاری گی خود دا انصاف دی حکومت کی دا دیم سگیلی دی دیتا مشکلات تی نو دی نن راجہ مشیوی دی پا دی مابان اوٹل کی دی بخپل مطالبی حکومت تڑواندے کئی او دا ہیلا او دا امید لرو چی دا انصاف دا حکومت پا دی دا مطالبات و بانی غور کئی زکر جی دا خطرا پر روزگار دی دا دا فرنٹیر مائنز اونر اسیسویشن صحابہ او لیز ہولڈر چکم مالکان دی نوان خلق راغلے دی دا صحابہ چی دا چی دا خلق دی دی روزگار پیدا کردے دی پا صحابہ کی دی دا روزگار مواقع پیدا کردی دی دی دا کورونو دا مارکیٹونو دا جمعاتونو دا اجرو دا جوڑولو اگا سامان مہیا کئی نو دا سنے دا پکار چی دی سر دی دا انصاف حکومت کی بے انصافیو شی او دی چی کم سرمایہ لگولی دا اگا دی پا خسارہ کی شی دی گھٹے گھٹے مطالبی دی چی اگا دا سے مطالبی دی چی لنبے دا ٹن حساب چی کمو دا کرش نو دا رائلٹی ٹیکس نو اگا لس روپائیو دا لسو نا دیرش روپائی شو او دا دیرش نا پنځه سلویخ روپای دی پینتالیس روپای ټیکس اخلي او په یو ټرالی کې تقریبا لس اته ټنه ګټه راځي یا کرش راځي نو دا پنځه شپږ سوه روپای شي داسې بیا کرش والله ورکوي نو دا ټول هغه اټومیټک هغه بوج چې کم دی په غریب سړی راځي په عوام راځي کم خلک چې خپل کور جوړوي جومات جوړوي اجره جوړوي په هغه بوج راځي د دې خلکو خپل منافع په کې بدوره نه خدای په تاسو بوج راځي ستاسو لپاره جمع شي موږ سره اوسې دا پروګرام شروع کوو تاسو به دې مطالبې هم خیو او د حکومت وخت نه به دا مطالبې کوو ستاسو د ټولو ډیره شکریہ ادا کوم چې دوره په مصروفه وخت کې تاسو خپل قیمتي ټیم یو ستو را لیدل تک د دې پروګرام باقاعده غز د تلاوت کلام پاک نه کو اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب هم لیز ہولڈر اور مالکان کرش پلانٹ ضلع سوابی حکومت وقت مرکزی و صوبائی کے آئے روز نئے نئے اعلانات اور پالیسیوں پر اپنے تحفظات کا اظہار کرنے کے لیے اکٹھے ہو گئے ہیں ہمارے جیسے درمیانہ درجے کے سرمایہ کار تاجر یا چھوٹے کارخانہ دار اس کے لیے مشکلات پہ مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں جو کہ حکومت وقت کی غلط پالیسیوں کا آئینہ دار ہے ایسے حالات میں کاروباری حضرات کی حوصلہ شکنی کی جاتی رہی ہے ہمارے مندرجہ ذیل معروضات پر کاروائی کر کے ہمارے مشکلات میں کمی لائی جائے رومنے نمبر یہ منگ تصرا پیخ دی یہ کہ یکم دسمبر سے رائلٹی میں تقریباً دگنا اضافہ کیا گیا ہے جو کہ پہلے سے ڈالے گئے بوجھ پر مزید بوجھ ڈالا گیا ہے رائلٹی میں اضافہ کا نوٹیفیکیشن واپس لے کر پرانی شرح بحال کیا جائے ہاں سٹون ڈسٹ دامنگ متا اور فیام کے خاکہ وایو ملبا یا ویسٹ تم بھی لیسی سٹون ڈسٹ جو کہ پلانٹس والوں پر بوجھ ہوتا ہے اس پر رائلٹی کی وصولی سے ہمارے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں نمبر تین تیسرا بڑا مسئلہ ٹھیکیدار کے طرف سے آئے روز وزن کا مطالبہ کرنا ہے پلانٹس والے کرش وزن کر کے نہیں دیتے بلکہ سینکڑے کے حساب سے ہم اس کو
دے دے دیں کیونکہ ہمارے پاس کوئی بندوبست نہیں ہے, وینگ برج کچھ بھی نہیں ہے, تو ہم سینکڑے کے حساب سے کرش دے رہتے ہیں. اور نمبر چار, دا سالانہ جرمانہ یو منگ بنا رگل ہے کہ سالانہ جرمانہ کرش پلانٹ پر بغیر سوچے سمجھے ڈالا گیا ہے. ہمارا مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد سے وصولی کی جائے. نمبر پانچ, کرش کا ایک ہی نام ہونا چاہیے. کیوں کرش کرش ہوتا ہے اور یہ بلڈنگ میں ٹھیک ہے, چاہے یہ ڈولمائٹ سے بنے, چاہے یہ لائم سٹون سے بنے اور چاہے یہ ماربل سے بنے. دا زمنگ اگر مطالبی رہی نور بیا تفصیل کو اضافہ ملگرش دے گئی کوئی نیم کا گیا جی دے تفصیلی خبروں نہ پاس زوس دا میٹنگ اوپن کوم نو چا چاہتا تھی خپل تا پوزاتی نو غیب پاس خپل تفصیل سر با خپل جگم غیب تا مسئلہ یغبا بیان کی دل تک دے مائننگ والا یو مدا کم محکمی دی دعا دے منگ سر بل شان ناجائز راغست دا ما پتی بانے محکم دغا کڑے دے پریس کانفرنس کڑے دے چونکہ زما لڑائش تاسو تو پتہ ہم دا زما حکومتی پارٹی سے تعلق تھے زمانہ جس کی اسپیکر سے نہ ٹیم اگستری کس تاسو سنگ وائی انو دل تر روان نے پچی تاریخ پان اسپیکر سے سر ٹیم مغستے شم ارسب کولے شم داسی نہ دا تا سر پورا پورا مال کرتے اپ دے کوم من سر دل تک دا لبا شروع دا چتے کتے خپل پٹی نہ مالو چتے لگا زما پ پلان کی خپل زما چکم مسٹاک تے داغی نہ ما اگر مالو چتو باقی کم پ ما بانے پر چوکڑا زما دے ایکسیلیٹر اپریٹر وچت کا انو دل تک یہ بلشان ناجائز شروع دل تک چکم اللہ بدی راغست دا نہ پاکستان کے نہ دا کاپرستان کیوں نشتے تے اس طرح سر جاتے راغست دے باقی دے رائلٹی بارہ کے دے ایکسائز بارہ کے دے بارہ کے خوجی دا سے کار ما خو ما لالا تویل غز ما مشروم دے دا غد دیر قدردان نے موتے ما لالا دا سے خبر نہ تعلق او پارٹی دا پخپل زے خود عرصے جو ہادی او تاسو جی دا سے کار کوئی نہ مہربانی کہ تاسو زمون دے ضلع مشران استاب تعلق تیرے پارٹی سر تیسا زما کار نشتے نیشنل پارٹی والا شو یا جمعیت والا شو بل شو ارس ٹول زمون دے ضلع مشران دے منگ تاسو قدر کو خود ہی تو گورئی چی دا کرش پلانٹون والا بس کئی تاسو راشی دی حساب ہو گئی چی او سڑے دا بامخیل ٹرائل او چتے کی جی دا دا تزار کی کتو انزک جی ما خپل راوڑیا ما پر ٹرائل بیس پانی دا دوار دے کوشش ہو کئی تاسو پا خدا یقین ہو گئی چی پا یو ٹرائلی دی ما تسل روپے پاتے کی اما اللہ لا ٹیکا اگست رکھو چکم پہ شیڈول ریڈ سابقائی باغیر اونچا دی گی دا اس نوے نوے چپ کے اس کم دے دسمبر آگا دئی یادئی چکم انکریز دے گورنمنٹوں کو انکریز کو نو پکار انکریز کو پ مئی کے یا پ جون کی کی گی دا آر کال ہے نا دغه سره زمونږ اتفاق ته چې سابقه دغه سره وکړي باقی زمانہ جب خان نم دے ترکو ماربل مائن سر میں تعلق تھے دا کرش و کاروم کو او زمنگا ترکو ہلس کے دا کانڈے دا مائننگ کار دے دا حسنۂ اضافہ چرا محفل چرے صدر سے پہ اجازت ریلٹے دا بے وقت اضافہ رہا دا دی حکومت عمدہ کا کار دے چ بے وقت اضافی کی دا ریلٹے اضافہ منگ لی دل رکھا بچ دا بشپگم اگے کی دا یا بدلسم اگے گرا حسنۂ محفل چرے دا پدیم جوڑ دے چ دا اضافہ شویرا بے وقت شویرا دا دا دیر شروع پونا دا ٹن نوان شوے رے اوس منگ دے پا ڈلومائٹ کے پا 75 روپے بانے جی کم نے ریٹ لگے دے لے او دا لیم سٹون پا 45 روپے بانے لگے دے لے دا ماربلو پا 60 روپے بانے رے نمنگ ردا کے خلاف چی کم دے را غن شوی ہو دا حکومت وقت نے زمنگ ہم دک کا مطالبہ رہا چی دا ریلٹے دا اضافہ رے پل پور واپس واغستی شی سنگ چی نجب خان ہوئی چی زمنگ غر منگ بند کردے منگ کار نکو منگ سپلائی بند کردے دا سپلائی دئی چی کم دن دو خبروں بانے بند کرے دا یو چی کم دن تو وزن پہ لحاظ بند کرے دا چی وزن بانے گئی سیوا دا اخلی سیوا وزن بانے رائلٹی واڑی او دویم دا رائلٹی چی کم سیوا شو نو دغه خبره ده زمنګ دی پلا دی طرف تاغي متعلق قدم منګه اوچت نکړې شو د مانی رای غر کې کاروبار دی دا پلیکیم بای دی او دا ملک سیب دی دا ټول چی کم دی کنه نو مسله هم تک کده ټولو خو په دې باندې داسې یو قدم چې ټول غواړي چې ګور دې سره سره د حکومت هغه غلطه پالیسۍ سره خو ډبل را سره دغه هم لګیا دی ټیکهدار را سره هم زیاتې کوي د وزن ترتیب دې داسې جوړ شي چې دا چې کوم دی خو بلډنګ مټیریل دی او کنسټرکشن والا مټیریل دی په نننی اخبار کې د دې زمونږ د وزیر اعظم صاحب چې دی د هغه بیان داري چې کوم
تعمیری کاروبارونه تعمیرات نه کیږي نو هغه ته موږ بنیادی سہولتونه ورکو بنیادی سہولتونه د څنګه ورکي دا غي نتیجه دا چې اضافي ټیکسونه په دیوانی په موږ باندې لګي او بیټه مر باندې لګي او بیا دا کرش یا دا بلډینګ میټیریل چې کوم سیز نه جوړیږي نو هغه اری وشه دي خو کار خو د یو کار د پاره استعمالیږي هغه عمدغه په سیمنټو کې استعمالیږي په بنیادونو کې استعمالیږي نو په هغه کې کوالټی د کومې نه دی مقرر کړي چې په هغه کې مختلف چې کوم دینو کیټګری دی راولي چې دا ډولمیټ دی د دې داټن دی د دې ماربل داټن دی کم نه کم ریټ چې د کوم سیز جوړیږي دا بلډینګ میټیریل چې کومه دومره د سونې کاروبار هونه دی دا خو یو عام معمولی غونی روزګار د خلکو سره رزق دی او بیا چې کوم دینو په پاکستان کې چې سوم کاروبار کیږي نو د هغه بنیاد د دې ګټې د ماتېدو نه اوچتېږي د ټراله د وزن دا ریټ خو وزن خو د چټ پټ ختم شي دا که د ماربل نه جوړیږي که د ډولمایټ نه جوړیږي نو دا موږ ورکو په پیمایش باندې کم یو کیټګری په دې کې چې کوم دی نو کم ریټ دی نو بس هغه ریټ باندې د منګل حکومت شرم مقرر کړي او دا موجوده اضافه چې کوم ده دا خو د چټ پټ ختم کړي سردمین د دې یونین صدر دی خبرې خو موږ ټول ښه ښه کوو زمونږ د لیډران ټول ښه په سیل باندې ودرېږي نو بس داسې خبرې وکړي چې بس پاکستان ته ګلګلزار شو عمل خبره ده عمل ده لیک څه پکار ده په هغې باندې عمل پکار دی نو زما خیال زمونږ د خبرو چې کوم دی نو د نور سره وینا ضرورت ځکه پاتې شوي دی چې ستاسو پرې نه ښځه ماته چې څه تاسو ووایي تفصیل سره زه ستاسو ټول شکریا ادا کوم او دا دعا کوم د الله تعالی نه چې دا زمونږ د خدای پاک ستاسو د اتفاق وساتي رجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه ستاسو ټولو ډیره شکریا ادا کوم چې کوم د ضلع په سطح باندې زمونږ د معدنیاتو سر وابسته کوم خلق ته کا کرش سایډ باندې دي کا ماربلو سایډ باندې دي کا هغه په دې شګو سایډ باندې دي کدار سا سایډ باندې دي ټول دلته را جمع شوی او یو یونین په شکل کې تاسو دلته راغلي د ټولو نه مخکې خو به زه دا ووایم چې زما تعلق ان پی سره دی نو که زه داسې خبره کوم نو هغې له سیاسي رنګ چې څوک ور نه کړي خو حقیقت به وایم خامخا نمبر یک خبرداره چې په دې ملک یو حکومت دی تاسو ټول وینئ موږ یو وینو شورو دی نو حکومت خو دې ته وایي چې ستا په ضلع کې ستا په علاقه کې ستا عوامو ته څه تکلیف وي چې هغه حکومت را پاسي حکومت څوک وي هغه ستا ایم این اے ستا ایم پی اے او ستا سپیکر سی بی دا حکومت دی چا را پاسي او هغه چې کوم دی یو سیکرټری نه او د ډی جی نه تاپوس وکړي چې بھائی دا ته کوم عمل کوې دی قوم سره ته زما د عوامو سره کوم عمل کوې د روسه پورې خو ما ونه لیدل یو سیکرټری ناست دی یو ډی جی ناست دی او هغه خپله فیصله کوي هغه چې کوم دی تا باندې ریل ټی سی واکوي تا باندې ایکسایز ډیوټی سی واکوي تا باندې نور څه در باندې سیوا کوي اخر دا تاسو په څوک کوي نن که تاسو را پاسې دلی د مجبورۍ را پاسې دلی دا تاسو تاسو حق نه دی دا تاسو زما د ایم پی او زما د ایم این او زما د سپیکر حق دی چې هغه د خپلې صوبې ته او د خپلې عوامو ته وګوري او د خپلې ضلع ته وګوري خو لهذا په دغه ځای کې موږ به دا ووایو چې موږ بې پلاره بې موره یو خو بهرحال بیا هم زه تاسو ته دا درکوم چې تاسو دومره لوی همت وکړو او په دې اکټ باندې تاسو را پاسې دی او انشاءالله دا کوم قدم چې تاسو واغسه دا سوچ په نه کوئ چې دا به ناکامه شي دا به ناکامه کیږي نه وایه ولې تاسو سره دومره لوی فاور دی که نه دومره لوی فاور نمبر ایک فاور تاسو سره څه دی تاسو د ملک له ریونیو ورکوئ تاسو د ملک له ډېر لوی ټیکسونه ورکوئ تاسو د ملک له روزګار ورکړی دی هغه روزګار دې شکل کې نه چې یو کرش پلان کې چې کوم دی لس کسه نوکران دي پنځوس کسه سل کسه دې سره یو ماربلو کارخانه دی کې خلک انواله یو چې کوم دی په سایډونو باندې ماینونه کیږي هغې کې خلک انواله دا په لکونو خبره ده بیا دې سره کنسټرکشن کیږي ښه اوس دې ته څوک نه ګوري چې بھائی دا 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 سړی خو زمونږ دپاره چې کوم دی یو ریونیو جرنیټ کوي زمونږ دپاره روزګار را کوي او هم دې کسان لا په سرخ پکې ده چې دا هر څه سټاف شي دې ته حکومت نه وایي
حکومت خود ته وای چې تاسو لا غي او سلب زایدر کی تاسو له فیسیلیټیز در کی تاسو مطلب دار چې دا غي مناسبت سره مطلب تاسو اپریشیټ کی تاسو بنورم سفر کوي سار چرا پاسی نوې ریټ پی مازګر چراشه نو اعلان بې مونږ په دې پته پوه نشو ته هر سیس خپل طریقه کار دی تا یو کانټریکټ ور کړی دی ورنیر د پاره درالټه په کاردار چې کله جون راشي کته زیاتې زیاتې کا خو بیا هم نه بیا هم چې زیاتې دا د دې ماین اونر اسوسییشن حق ته چې دا دالی زولران بزن سره کې نه دې سره به خبره کې ته خو د فیلډ نه نه واقف ته خو د بار نه راغلی په څه پوهېږې نه تا ته څه پته ده تا ته د دې خلکو د پرابلم څه پته ده د پرابلم پته نشته او بس په دفتر کې بدن نه کینی ځان پسې اور بند کی ادا ما سیوا کړه کوم رالټی چې سیوا کړې ده عوامو باندې اسم د دنیا بوج هر طرف ته ګرانی او ګرانی او ګرانی یو سړی کور جوړې هغه له کرس ځي کاڼی وله ځي ماربل وله ځي هغه چې کوم دی تا هغه وایي ناڅاپي چې کوم بم راوغورځي دا به چې کوم دی رټرالی په لاره کې به د ټیکس اخلي او 300 روپۍ ورکوي بلس به ورته چې 1500 راکا بلس به ورته چې 1800 راکا دا خو ډېر ناجه او دا کسې زه ستاسو نه امید لرم چې انشاءالله تاسو به هم په داسې مسلو کې راپاسئ او مطلب یې خپه وک دی او د خپل عوامو دپاره ځان پرېږدئ ځان خو مطلب چې یو شی تاسو دا کې نو او بوج خو په عوامو راځي که نه نو دې عوامو دپاره به انشاءالله همدکه سټراګل کوو خیر السلام علیکم د تفصیلي خبرو نه پس اوس موږ دا پروګرام راغونډو او زه نجب خان ته خواست کوم چې هغه اختتامي دعا وکړي.